اودريه مساله التيمم المفسرين دي ايه تنامور كي ايه الوضوء دي او دا سوال ايه او سوكرت ايه الغسل وي لكن الغسل مثلا بك ذكر كي او سوكرت ايه التيمم وي لكن باخر كي مساله التيمم ذكر كي علماء دي وار او دا ست حدث اصغر وي حدث اصغر عرب ورتوی معنا وڑو کے اودس وڑا صفائی او دے غسل تا حدث اکبر وئی غٹا صفائی نو دے آیت پا دے سر کی وَإِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ دا بیان دے حدث اصغر دے وڑا وڑو کے اودس بیانو سو وَإِن كُنْتُمْ جُنُوبًا فَطَّهَرُوا دا اس بیان دے حدث اکبر دے غٹ او دا سبیان حسن اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وصل اللہ علی النبی الكریم محمد و آلہ و صحبہ اجمعین وَإِن كُنْتُمْ جُنُوبًا فَطَّهَرُوا وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَى أَوْ عَلَى سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنْكُمْ مِنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون آية يوصحي سوية لشوية دا وإن كنتم جنوبا فطهروا ديزي نظر شوكي متذکرہ آیت کریمہ کی اللہ تعالیٰ درے مسئلے بیانے یو مسئلہ دے وضو وڑکے او دس او چار اندام دویم مسئلہ دے غسل جنابت فرضی غسل او دریم مسئلہ دے تیمم مفسرین دے آیت تا نامور کی آیت الوضوء دے او دا سوالا آیت او سو کرتا آیت الغسل وئی لکہ دے غسل مسلم پا کی ذکر کی او سو کرتا آیت التیمم وئی لکہ پا آخر کی مسئلہ دے تیمم ہم ذکر کی علماء دے وار او دا ست حدث اصغر وئی حدث اصغر عرب ورتوی معنا وڑو کے اودس وڑا صفائی او دے غسل تا حدث اکبر وئی غٹا صفائی نو دے آیت پا دے سر کی وَإِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ دا بیان دے حدث اصغر دے وڑو کی اودس بیانو سو وَإِن كُنْتُمْ جُنُوبًا فَطَّهَرُوا دا اس بیان دے حدث اکبر دے غٹ او دا سا بیان اسے غسل پا دو قسمی یو فرضی غسل او یو مسنون غسل سنت فرضی غسل آغا غسل توئی جدے انسان نا آغا خاصا مادے منویہ یا مادے تولید آغا چی ورن خارج چی و شہوتن و مزی و خون سر اسے نا
بیادا پا مباشرت او پا کوروالی سرائی او کپا احتلام او خوب لیدلو سرائی بار سورت دیسر مصل لازمی کی یعنی کسو تکوسو کی چه ناری نسڑی بانے مصل چه فرزی نو دا سش سر فرزی نو من گوردو وائیو چه آغا خاص اوبا چه مادای منویہ و مادای تولید ورتوائی آغا چه خارج اشی لگوی کڑی روی خوش شہواتن خوند و مزے سر بیا کوروالی سرائی او کپا احتلام و خوب لیدلو سرائی یعنی خوب کی کپوی خوان دی چی آغا شے خارج شی و شرط بداور سرائی چی شہوات سر بخارجی نو بس دی سڑی بانے بسر نظر شو اس گورا که شہوات ور سر نئی او دغا مادا و دغا نطفہ اسے تشمی دیازو سر خارج شو جریان بیماری ورتا ہوئی کل انسان اسے خارج شو بیا غسل نشتا بیا سر مڑو کیا او دسو کنی تا خی یقین را گئی چی منی خارج شو نطفہ خارج شو شہوات محوات نشتا نکو بی خو نکو خوب کی اسے خارج شو ندیس ربیا غسل نلازی او دا کپو بی خبان دی قروالی سرائی او کپو خوب کی پاغا احتلام او خوب لیدلو سرائی دوانو سورتنو کی بچی دا شیخ خارشی شہواتن مسلح سرائی اس دے انسان تا حکم دا چی تبا ٹول بدن وین سے چار اندام سرکار نکی یہ وقت کی اغتسال ٹول بدن چمڑا بوین سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تحت کل شعرت جنابا دے ہر ویخت لان دے جنابت یعنی خیال کوا چے دے ویخت برابر زائر کے وچ پاتی سے او کا ویخت در نو وچ پاتی شو مصر دلو سے مصر فرض دے دے بدن چمڑا بٹھو لگین سے کوشش کرو البتہ آگا ویخت مثلا دے گری ویخت لان دے رازوڑن دی دا رازوڑن شوی ویخت مکمل وینزل دا فرض نہیں چی بیخونو تای اوبو رسی گی او چمڑا لامده شی دا لان دی رازوڑن ویخت دی هر ویخت ویخت وینزل ضرور دی دی زنانا چی کم ویخت لان دی رازوڑن دی دا رازوڑن شوی ویخت مکمل وینزل دا فرض ندی سی آغا دی ویختو بیخون لامده شی او چمڑا لامده شی اچمڑی سر تعلق ساتھی جو پول اچمڑا بکنی سر نو صاحب دے نور الازاح مولا سے وئی چی نامو کی ودا سے گتے استعمال کی چی آغاز ہے وچ باتی نیش آو دا غنو کنو سر با گوشش کے چی دیز ہے کی کم یوز ہے وچ باتی نیش آو بیا فرمائی کہ یوی زنانا وڑا لاندکڑی وی آو یای مثلا پخٹا کے لاس وڑے کاغل ماغل اکڑی دی نکونو کی خطا استعمال شوی بھی خطا پکی ننو وطنی بھی چی کل غسل کئی نو دا خطا دا سے شہر چی دا جذب کئی لان دی اوبرسی نو بیا دیتا ضرورت نشتا چی دا نکونو کٹ کی یا آغازائیتا دا سے پسشی بانے خطا اور نلری کی آغازائیتا اوبرسی البتا کدا سے ورش استعمال کڑی بھی چی دا سے او شیوی چی آغا ور بھی دا وڑوالے بیا نمی لاندے نپرے گدی نو بیا بدا گوشش کی چی دا نکونا کھٹ کی او یا سشی سر آغا کمشے چی لاندے ورغلی دی نکونا لاندے آبا لرے کی چی آغا زائی تو بول سکی او کا گوتے اچولی بھی دلتا او آغا تنگ بھی واجب او فرض دا چی دا گوتا بلرے کئی غسل کی او یا بدا سی حرکت ورکی چی اوبال دلڑش لاس کے گڑے اچولی تنگ گئی آغا با حرکت ور کئی یا بے لرے کئی او کا کلاو نو دے غسل دوران کی لان دے او با خود با خود داخلی گی نو بیا پروات بیا ضرورت تکلیف دنشت او دا غرق علماء وی زنانا دے غوگونو کی سوری کڑی وی لختے دے پار نو کہ لختے پا کی اچولی دی یا دے لختے و خواہ مقام آغا دا سے آغا زیڑ لرگئے گوندی یا آغا سی گوندی آغا ایدتا پکی خی نو دوران دے غسل کی دے آغی تلک حرکت ور کی چی آغا ساس کے ال تننوز او کنا نا پکی لختی بھی او نا پکی آغا بل شیوی او با
لباس نه پتیری کی واسوری توبه داخلی نشی نو دی غسل نو زی دا تکلف بکی اگر لختی اگر شیب بکی خی نو خیار زنانه چه لختی لری کی بیا اگر خوابا زنانه و داده اوونه ندا سی اولو که اوونه دسری پر شکل که اون رای دا بیزان دا صفا کن اگر زی که بکی خی اس خودی دی دی لختی سر دی سونه بی و غیر دی سونه نمی دا سی اولو که نرای زیر سپن بی اگر بکی دا تکی دوران دی غسل کی دا سی داخل و خارج کی وی خوزی او سانس کی ور سرور کی چی اغلط آغا سوره نوشی اچ مچ باتی نشی بیا غسل نوشی بارحال اللہ تعالیٰ فرمائی وَإِن كُنْتُمْ جُنُوبًا كَتَاسُ حالت دی جنابت کی وئی نو جنابت حالت چی دے انسان نا اغمن بیا و مادے تولید سانس کے پر شہوت بانے خارج چی بس دی حالت تا حالت دی جنابت کی اصلاح جنوب شو اس لیے بانے غسل لازم او فرض دا او کدے زنانو بھی دی غیم ہم دا حکم بس چی اغو بخارج چی نو غسل بلازمی گی و البتہ زنانو بانے یو دو غسل نا فرض نورم بھی یو دی حیض والا غسل یو دی نفاس والا غسل ماہواری چی کما بیماری ور تراغلے او دا بیماری بند شو عادت مطابق یا لسول از مکمل شو دی بانے غسل فرض دا او دویم چه دی زنانه بچه پیدا شی بچی نفس چه کموی نور درازی نفاس 40 دن یا دی عادت مطابق میاشتا و بینزوی شرزی وی نه کٹ شوا غسل فرز دی دا دو غسل نه زنانه و بانه فرز دی او دا پا ناری نو بانه نشتا ناری نو بانه فرزی غسل یو دی آغا دی جنابت والا غسل یو سنت غسل نه دی دے جمعی مانزہ دے پارا نبی علیہ السلام ہمیشہ دے پارا غسل کرے امت تے امویلی دی جمعی مانزہ تر آزائی غسل کوئی او خوشبوئی استعمال ہوئی او نوے جامعہ چھوئی پاکی جامعہ چھوئی حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ فرمائی وی چکل جمعہ فرش ہوا و اسلام کی نو جمعہ چھ فرش ہوئی پا مدینہ منورہ کے بعد الحجرت ویما جمعہ و نبی کریم علیہ السلام چھے جمعہ تراؤوات دے کورنا نو دا نبوی مسجد خوڑیر ٹیٹو او دا سکڑکی و روشندانو نم پکینو مجلی مجلی آغا وخچر دوی دا دے خلقو ندا سٹا وی خلقو وڑائی کپڑے استعمالو لے او وڑائی کپڑا چلندشی آغا بدوی دے عربو سخت کرمی دا و دے جمعہ کے نبی علیہ السلام یو قسم تا بوی محسوس کر نوی فرمائل چھے مسلمانانو یو شیعات ساتھ دیں آئندہ چھے جو بھی ترازے یو غسل کوئی چھے دے خلو دے خٹو مٹو نا صفائی آئی زکا جزان ٹول زمیدہ او دویم جامعے لگے پاکیا چھوئے کم از کم ویزلہ شوی جامعے چھوئے او لے خوشوئی و عطر استعمال ہوئے چھے دا جمعات کے بدبوئی نے یو مسلمانانو کو تکلیف زکا دے بدبوئی زائد ویاد رحمت فرشتے مرزی او دے رحمت فرشتے چرانشی آغا عبادت کے روحانیت او خوند او مزن نہیں نسمرا چھے انسان صفائی کئی او خوشبوئی استعمالی رحمت فرشتے مراج دیکھی نو دی وجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاہو گے استعمال کرے یا پیاز استعمال کرے او خلین بدبوئی زی صفائی نہ دکڑے نبی علیہ السلام وی زمو گے جمعات تدر رزی نبی علیہ السلام جمعات مسجد نبوی شریف یو عبادت پکی کو 50,000 بدلی گی پو نبی علیہ السلام و ایدن دے برنسی دینا معلوم شوا نی چاہنے خلینا چی بدبوئی زی بل مسلمان تا چی تکلیف ملاو شی دی سواب پزائی با گناہگاری گی او دی رحمت فرشتی ممسر ناستی دی دا فرشتی دم را پاک مخلوق تا چی آگی دی گندگیو نا دی بدبوئیو نا سخت تکرکو نفرت پی آگا دی بدبوئی زی تا ننش دیکی دی دے وجہ نمون چاہ عبادت کو تو شریعت منتوئی جامع صفا کا بدن صفا کا جائے نماز صفا کا آو جامع صفا کا مسواق استعمال کا چارندامو کا داغونا ماغونا زان نلرے کا مکمل زان صفا کا جی رحمت توجہ برابر رشید آو رحمت فرشتے در درش دیش وَإِن كُنْتُمْ جُنُوبًا كَچَرِ وَيْتَاسُ بَحَالَتِ جِنَابَتْ كِنُ فَتْوَهَرُو
بدي توي بانم شدة أو بها بانم شدة فطهروا أو دا شد علماوي دا معنى دا تشديد فايدة كي سختي نو الله تعالى وي كتاسو جنوبان وي فطهروا نو مزبوطا او كلك صفائي وي سختي دا كلك صفائي اسے نہ چی او زائے در نوچ پاتی شی چی دی یو ویخت برابر زائے وچ پاتی شی او دس ملکی انو دی وجن علماء وی گوتی دی پلاس کی گوتی کی دا دا بخو زائے او زنانا باغ دی لختی سوری ایتا بخیال کئی نم کی بگوتی استعمال کی چی غزائے وچ پاتی نشی او علماء وی سوک چی سنتی نیشی بی ناغی اضافہ چمرتا با اندر او بداخلی که داخلی نکی مسلی نکی فطہرو اللہ وی خصفائی لہذا وہ غسل کے علماء وی دری فرض یو مزمزا خلو بوینزل وہ کوشش سرا اس دقا خلو بینزل من پا او دس کی مومینزل پا انتا سنت و انتا فرض اور سر پا غر غڑا ہوکی چی مکمل نے مرے پوری خلو لمدش دویم فرض استنشاق پوز بینزل ترہ دیکھ لکھ ہڈو کی پوری دا اندرونی پستا ہی سب اٹھول لمدکی مختنوں کی دا مشہور دوائے تنبیزی بطرخ کی دماغ بطرخ کی دا تریخوال ضرور ندا بلکہ صاحب دے نور لزاق سے وائے جدی سر دماغ خرابی اس تا عام خلق کو دوائے چھ دماغ ترخ کلو آگا چھ دا سکی چھ دری چلور و بسرور کی دا زیلون کی دا زی تریخ کی اس را بیماری پیدا کی تا غلط خبر نا دمرا تکلف و شریعت کی نشت چھ انسان دمرا تکلیف کی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعا دا سنگونا واقعا پوزا دیواجا او دا اوڑا کو تو سر استعمال کا چیدا گا نرمی حصہ لمدش بس ایزے تو اوڑا سوال دا پا یو دین کے مرشتا یو مذہب کے مرشتا چیدا یقین راشی چیدا گا ہڑو کے لرا دیخوا دا پستا حصہ اندرونی لمدش بس ترین دا زی ترک شوئی وی کترک شوئی نی دا ضرور نو پوزا وینزل او خلو وینزل دو فرشو او طول بدل وینزل دا دریم فرشو دا دری فرس پا دو دست کنی فرض پا صرف یو زل سر پورا شوال دا دوبارہ چی بیاو بورا چو او دری بارہ بیاو را چو دا پا سنو کی فیلی سکی نا تریخوال ہے ضرور ندا صرف چی یقین را شد تا غزائی تو بورا سکی تاکو ایک زائی ملائی لیزے تا ضرور رکی لیزے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچے دے جنابت غسل کا عائشہ صدیقہ روایت پہ نڑمبے با نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم استنجا اوپڑا او بیا بے دے بدل مبارک پانے دا سے نظر ہوا چاہو چھ چرتا اضافہ گندگی اوپنے دی خوبہ نہیں یاگی اول لرے کول پکار دی تکزان بانے چوبو آڑے اغنی جاست کمی یا نسیادی یا غلان دے نور بدل خرابی سرگندہ گندگی بھی اگا باول ہوئی زیادہ درکی دے استنجا نفس میں بدن بانے نظر ہوا چاہتا او دے اغیر نفس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وڑو کے اودس شروع باقیدہ دا وڑو کے اودس یوں کیوں چارندہ کھلو بھی ہوئی زلا مسواک بے استعمال کر رڑ بے اکڑا بوزا بھی ہوئی زلا مخ بھی ہوئی زل او مٹے بھی ہوئی زلے مسا بے اکڑا او بیا اگا زمانہ کی چونکے دا سے غسل خانے نوی لکا اس چٹولی ابو بار موزی مغزائی کی ابو بڑھنڈے دے نو نبی علیہ السلام اخبی نوی زی لکا کخبی ہوئی زی وچے بیا بے پزان باری ابو آچ والی نو مستعمل ابو کے بے بیا خبی نم دے شو فائدہ بے نکو نو بیا بے چو غسل ختم کدا سے او کانے ابو بیا من لوحو تختی خوا دے تختی تب او خطر انتا بے خبی بیا ہوئی زی او اس دا شاید دا اس بازی خلق پا مغا سنت غسل روانی خبیر نویزی اس علماء بھی خبیر مکملی نویزی اس خدا سے غسل خانی دی چی یا ساس کے اوبا مکنبا دی مکا
مکمل یو غبار په مستعمل او بو کې خپې بیا نه خرابي نو مکمل او د سو کخپې مو وینځه ورکه یو د سټیو شو ان د هغه نه پس باندې کریم صلی الله علیه وسلم رومبای هغه چې په ځان اړول او دا لوټا دا به په خې او غبانه به وکړي او بیا به دویم نمبر په سر باندې کوي دریم نمبر به په کس او غبانه کوي او دغه نه پس به بیا دل سان به اومخ سان به اصول دا سولول دا سنت چې ولن کمه سوچ پاتې نشي کله واره سره ځان باندې خو پینځه به باندې واړې او چې ځان ونه سولې خاص کر چې د منی موسمي بدن خوش کړي خامخا یې وي سوچ پاتې کی نو به ځان اصول مکمل بدن باندې ولا ساتي او بیا به ځان باندې دا سدرې ترې کو سره وې استعمال دا د جناب نبی علیہ السلام او د وصل په اخر کې به یو کپڑے سره ځان بچو دا توله استعمال هم سنت ده چې کپڑا بدن پورې خفه نشي دا چې مړی ته وصل ورکې او بیا توله باندې وچ کې دا هم سنت دي او ما او تا چې وصل کو هم سنت او که څوک ونه کې سبق نشته سنت زوائد دي وَإِن كُنْتُمْ جُنُوبًا كَچَرِ وَيْتَا سُبْحَانَتِ جِنَابَتْ كِي فَتْوَهَرُونُ بِيَا خَسَفَائِهُ كَي وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَى أَوْ عَلَى سَفَرٍ كَچَرِ وَيْتَا سُو مَرْضَى بِيمَارَانْ وَي أَوْ عَلَى سَفَرٍ يَا پَسَفَرْ بَانْدِ رَوَانْ وَي دا مسئلہ دا تیمم ذکر کئی وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَى كَتَاسُ وَي بِيمَارَانْ أَوْ عَلَى سَفَرٍ يَا پَسَفَرْ بَانْدِ رَوَانْ وَي یو سڑے بیمار دا ہوئے استعمال ہوئے نشی دے فالج بیمار مانے ڈاکٹران اوبو بندی کی بھئی تو اوبو میں استعمال اوبو خیڑی ری دی گرمی مشتا سڑے مشتا خودے نشی استعمال ہوئے یا یو سڑے پسفر روان عموماً چے دا اوبن نمیلاوی گیا و تیمون تا ضرورت بیخی گی دا پسفر کی ماشاءاللہ دی اوبو انتظام بھی دا اوبو نا چھ سڑے محرومی گی دا اکثر دا پر سفر کی اللہ تعالیٰ دی سفر ذکر کی او علا سفر نیا پر سفر باندی روانی ای او جا احدون او جا احدون یا راشیو دی تاسو من کم دی تاسو مسلمانانونا من الغائطی دی کندنا اللہ ہو یا پتاسو کی یو راشی دی کندنا راشی زمانہ دے صحابہ کرامو کے لاٹرینو نہ نو ناغی بچے او دسماتے تتل نو دے کندو تو بچے نو اللہ تعالیٰ او دسماتے نہ یادے زکا عرف و عادت کی دے او دسماتے نم چے سوک مجلس کے واقع نو خلق و نکرکا و نفرت کی نو دا عدب دا چے کم یو شے چے دے شرم والا شے بھی لکا عورت یا یو شے دا سی چے انسان و نکرکا و نفرت کی گندگی وی یغی نامو با مجلس کی ناخ ناغو با اشارہ اشارہ یادے نو مرگرے چکلا او دسماتی تزی مرگرے چل تزی یرا سارا تزی لاتری تزی باتروم تزی یو بند مدرسہ کی بوئی طالبان وی دفتر قادیان تزی مرزا غلام احمد قادیانی نپا دی لاتری کی مردر شو دفتر قادیان مرزا غلام احمد قادیانی دفتر سو کرتا تشناب ہوئی سو کوئی سارا تزم و آغائین شید دی آدھائی نو اللہ تعالیٰ ممتدہ عدب را خی چی دیو دسماتی نام ماف نو تبلیغ والاوی تقاضی تزم یہ اس بینگی رہ جیسے ہو وہ سلو رو بیاش کو تلاڑو وہ دی ملکر و بامیر سے تبیچے قتازی تزم نو اگر تقاضی نوی لے قتازا وہ مائی چی خودے دا قتازا سشید وے سنور میاشت پس ما تا پتہ ولا گند چھ کتا تا بولو تو بیش نو نو مور تا بدلے عین اگنا ما بنا اخلی خدای مون تا ادب رافی نو الا وے کد کن دے نراغلی من الغائط نو کن دا کس رئیس شی تو بس دا معنی ذکر دے محل مراد دے حال اغزائی اللہ خود نو پا غزائی کس رئی او دسمات دے گئی نو اللہ وے دے او دسمات دے نراغلی او دسمات شوئے رہا او لامستم النساء یعنی او جامعتم النساء یا مکروالے کڑے بی بیان سرا امام شافی رحمت اللہ علی او لامستم لمس پمانا دے ٹچ ٹچ کے دل ناغوئی کا خزا دے ٹچ کڑا او دستے مات شو بلا خزا یو کا پردی
جلاس دی ور باندې ولګید پر شهوت سره کې بغیر شهوت نه او د سماج من وینا او لا مست لا مستم دا ګرامر اعتبار سره دی ته مفاعل او مفاعل غکار ته وی چې د دوه کسانو دی طرف نه کی لا مستم دی یو طرف نه نه کی دا داسې کار ده چې په دوه کسانو کی نو دا دا لفظ نه دا معلومیږي چې دینه کورواله وره چې خزه او خاون ټچ سره وشي څه معنا کورواله وشي صرف ټچ کېدل نه دی مراد لہذا اللہ وی کتا سو کوروانا اکڑا دا او اس اندر بانے اوخت ہے فلم تجدو ما ان او تاسو نمندلی اوب فتیممو سعیدا طیبا فتیممو بیا تاسو تیممو کئی سعیدا طیبا پا پاک خاور باندی نو اللہ او فرمائے بیماری اوب استعمالوئے نشے یا پا سفر باندی روانے اوبشتنا یا یو سڑی او دس مات کا دے کن دے نراغلے لانڈرین نا یا یو کوروالے کڑے جنوب دا او اس فلم تجیدو ما ان اوبے پیدا نکڑے نو صلی اللہ تعالیٰ منتا بلشے ذکر کئی فتیممو سعیدا طیبا اللہ وی بیا تیمم نا تیمم بخوا امتنو کی نو دا دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برکت تا چی اللہ دے امت نبی علیہ السلام وی و نور پیغمبرانو و نور امتونو بانے اللہ ماتا یو سو خصوصیات رکھنی یو سو امتیازیات رکھنی یو امتیاز و خصوصیت دی مادا چھ دی مادے پارا اللہ تعالی خاور و اسمک طہور او ذریعہ دی پاکی زگی گرز ہو رہی چھ اوبا نہیں نو خاور استعمال کو پدی بانے من صفا شو عبادت ہو سکتا تیمم دی لفظ تیمم مانا خود قصد او ارادت کول اراده وکړه پاکه خاورې ته په دې نیت باندې چې ما اوبه نشته او د خدای حکم ده دې سره زه ځان صفا کوم نو خدای دې په دې خاورو صفا کړي او په اصطلاح د شریعت کې تیمم ویلې کیږي هو ضربتان ضربة للوجه و ضربة لليدين مع النية دو ضربې دي دو ځلې لاسونه په ځمکه باندې وهل یو ځل د مخ دپاره او یو ځل د لاسونو دپاره و مع النیت نیت کو ورسره تیمم کی نیت فرض ده چې نیت ورسره نه نو تیمم نکیږي په او داس کې نیت سنت او په تیمامه کې نیت دا فرض ده نو تیمم کې درې فرض دي یو مخ مسکول او دویم لاسونه تر دې څنګه پورې مسکول او دریم نیت نو نویت ان اتیمم لرفع الحدث ولاستباحه الصلاه او پښتو کې لړډ وایا تیمم کوم چې پاک شي دا څه لړډ وایا تیمم کوم چې پاک شي او بیا دا مټې برا اوچته کې دی او پورې دی څنګه لو پورې ناول بنیت ورته وکي تیمم کوم چې صفا شم او مونږ را تروا شي نو بیا بدالاس مزمکه او خاورو باندې داسې وایي بیا به وګوري که خاوره ډېره وه نو بیا به نبی علیه السلام طریقه دا به دواړه لاسونه مې داسې ټکر کړو چې هغه ډېره خاوره یې وغورځي چې مخ دې ډېر سپېرونه شي نو هغه نه بعد به یې مخ په دې مخ چې څومره دایره ده یو غوږ نه بل غوږه پورې دې ویښتو نه لاندې زنې پورې دا مکمل مخ قربانې مسل کې دا سنګلې به داسې کې دا شونډې پور سره داسې کې ځکه چې یو ځای بغیر د مسې نه پاتې شي تیمم نه کېږي نو مکمل ته وربیړه به پکې نه کوي دا دی ګیره وخته او دی وخت تر مې کوم سپین ځای نه دی دا ځای مو مسکی کدا ځای به غیر دې مسې پاتې شي تیمم نه کیږي او کاو دا سکه وچ پاتې شي او سې بیا و دویم گزار بس مکه تور کی او بیا باغې سره الله سونه مسکی نو سنت طریقه په دا سره غلې چې دا درې کو ته درې کو ته لاندې او دې څنګه کورې را کښ دی هغه سیر نه دا دوه کو ته دا سور باندې حلقه کا او په دې کو ته دا سره وباسه بیا دا دی لاندې درس هغه نه پاس داسې خلان په کې وکړه او مکمل داسې مسله او کدا سنت طریقه نه نو اسی چټله پس داسې په لاسونو باندې وکړه مکمل چې د څنګه پورې لاسونه بغیر د مسې پاتې نشي دا ګوتو مینځونه داسې ښه مزیدار مزدار نه دی د
دیسروشی یو فرس کے دوور سرکے دریور سرکے چی اوبن نمیلاوی یہ گواور سرک او دا شک پنکے چیرہ دے تیمون سرما کا منزو کدے ما تخوند رانک رسول تا سکی گناہ گری تک دا خودے وقت اجازہ را کردے چی اوبن نی اللہ وی تیمون گوان چی بیا پا کے شک دے خودے حکم کے شک دے ولی سڑے گناہ گری یہ واجی سے وی ما دے بیماری دوران کے پا اشارہ منزو نکڑی او پا تیمون بکڑی نو آگے یو مانزو خوند ندر را کردے پا دے تیمون بانے چیزا جو شم طول بے قصائی را کردے مینا تابانے قضائی نشتا اسے نفلون کوا قضائی نشتا چھے بیماری با اشارت اتا دا سی منس کی گی لکہ دے روح سڑی چھے بولا رکی دیکھے با شک نہ کہ شریعت اجازت ور گئی او چھو با نہیں پا تیمون دا سی عبادت کی گی لکہ پا او دا سو کو غصہ چکی گی دیکھے با شک نہ او تیمون با پسشی باندے وے زمون امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ فرمائی ہر یو شے چھے دے سمکے دے جنس نبی اگے والے تیمم کولے شی جسم کے دے جنس نہ جسم کے دے جنس نہ کوشے یو آغا جی رکی گنا یرتے نہ نہ جوڑی او تیم آغا جی ویلی کی گنا کم یو شے چ نہیں رکی گی او نہیں ویلی کی گی دا جسم کے دے جنس اس خاور دا ککانا دا اور تو اور واچ نہ تے یرا جوڑی گی او نہ ویلی کی گی دیوانے تے نپدی قالینو باندے او فلاسٹک باندے او وسمنا باندے سونا باندے چاندی باندے پلرگی باندے دیشے باندے تیمم مکی زکدا ویلکی لرگے ور تو واچ وغیرہ کی نو تیمم بابا آغا شکیگی چی آغا نگی رکیگی او نوی لکی کانا دا لوٹا دا مالگا دا وغیر دا سنور کانی دی با آغو بانے تا تیمم کو دیش و البتا دا قالین دا و دیما دا سادر دا خود گرد و غبار شتا پکی چه دا سی وحی ندل و نخیجی بیا دی غبار دی وجه نپا دی سادر بانی غسل کی لرگی بانی گرد و غبار پروت تا چه لاس بی وحی نو لاس دی سپی رکی گی غبار اور بانی شتا نو پا لرگی خود تیمون نکی گی خود دی گرد دی وجه نبی اور بانی کی گی دی قالینو کی پورا گرده وی چه دب ور کی دولت نخیج بیا پا دی قالین باندیم کی او کم یو شے چھے دے زمکے دے جنس نوی آگے والے بیا گردہ ضرور ندا اس دا ماربل نا صفا سترے پو اوبو ویزا او بیمار سڑے پکٹ کے ناس تاڑا پہ تیمون کی دی مانے خودی گرد و غبار نشانم نشتا تیمون بھی کی اس پروانے کم شے چھے دے زمکے دے جنس نوی آگے والے گرد و غبار نرز گرد و غبار پا اگر شہید ضرور دے چاہ دے زمکے دے جنس نوی او امام شافی رحمت اللہ علیہ وینا تیمون بس صرف بخاور باندے کئی پو بلشی نہ دسا ان کو اینا چھے کم یو شید اس مکہ دے جس لئے لیکن حدیث را غلی را اگی بانے کئی پو کی او تیمون دی وڑے بھی او دسی او دی غٹے بھی او دسی ام دا یو تیمون دا فرق نہ لری دا کم تیمون طریقہ چھے مونگا بیان کر دا کم پوڑا بھی او دسی بھی او دسی ام دا تیمون دا او کم جنابت کی او بدر تا پیدا نشوے ام دا تیمون حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام یو سکار پسی پر سفر لے گلی دی دوار آلتا جزا دی غرمی پر خوب ہو دی او دوارو تا احتلام ہو شو خوبو نے اولی در نغسل پی ہو خوب چکل رائیو شو نو دوار ہوئی چی مبانی کو غسل لازم نا حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائے ویزو کو آگا پورے تیموم نکوم چی رسول اللہ مبارک سر زمی لاو شوئے لے پوس ورنہ حکم چی جی دی جنابت والا تیموم سنگ زندر آگا پوری منز نکو ناغا منز پری خور او مغیرے ابن شعبا آگا پخبل اشتہاد بانے عملو یہ روئے وڑی او دیس بیا او دسی دی پارا وڑو کئے تیموم دا نو دی غٹے دی پارا بغٹ دی مکو کئے نو دا سلانو یا وکند و جامی ویست او غیر دی زان روان جو او خبا کیون پڑے دی تاو را تاو شو پیدا ٹول بدلی کو کس پیرا او بیئے منزو دوارا چا مدینی تراب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکینا اس نبی سے ورد ہو پڑا نبی علیہ السلام آتا او خان عمر سے تے تام خکڑی دی چا ما پورے دے انتظار کرا او دے بلتا ہوئی تام خکڑی دی چی او مسئلہ کے مبتلاشی او دے شریعت سے دلیل در سر نئی نو انتا بخبل عقل او بخبل اجتہاد استعمال کر نو اگر پس نبی علیہ السلام ارتو فرمائنا چا تاسو جنابت والے چھوئی نو دا
بیا هم دغه وړوکی تیمم د جنابت دپاره م کار ورکوي ټول بدن ته بیا سبب نشته نو وړی بیا اودسي نم کار ورکوي او د غټې بیا اودسي نم کار ورکوي او تیمم به په داسې شي باندې وایي چې هغه بالکل صاف او سوتره وي یعنی علماوی د یو ځای باندې چېرته انسان یا مال متیازې کړي دې ځای باندې بیا یو هفته په دې لمر او هوا ولګېدا دا ځای بالکل وچ شو د متیازو نام او نشان هم نشته په دې ځای منځ کېږي خو تیمم پرې نه کېږي په دې ځای که جای نماز واچې منځ پرې کېږي خو تیمم د دې ځای نه نه کېږي تیمم د پاره بالکل سوچه شی پکار ده سوچه خاوره پکار ده یا سوچه کاڼی پکار ده فلم تجدوا ما انكتا سغن مندلي وب فتيمموا بيا تاسو تيمموا هي سعيد صعيدا طيبا بباك خاور باندي فامسحوا بوجوهكم مسو كيف مخنو باندي وايديكم او مسو كيف لا سن باندي مخ او لا سن مسكي ما يريد الله إرادة نلري الله تعالى ليجعل عليكم چوبر زي پتا سوان دي من حرج ستكليف لو ما إرادة دانا دا زتا سو تكليف كي واجو ولكن يريد مگر إرادة لري الله تعالى ليطهركم چه پاك و صفا كي تاسو وليتم نعمته او دي دي پارا چه پورا كي نعمت خبل پتا سوان دي لعلكم تشكرون دې دې پارا چې تاسو شکر گزار شئ الله وایي چې او به نه نو بیا زه تاسو تکلیف کې نه شو چې اوس به خامخا اوبره پیدا کړي نو بیا الله وایي زه تاسو باندې اراده دې سهولت لرم خاوره استعمال کا دا دې ما په تاسو نعمت ته چې دې خاوره سره زه تاسو داسې صفا کوم او عبادت در نه داسې قبول نه کوو به چې استعمال کړي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم